बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम नखमन सराज़म इरफान खान और ज़ैम मोहम्मद फ़हीम। دا وختي په فلسطین باندې د اسرائیل ظلمونو سلسله روانه ده او تر دې دمه چې کوم میډیا ریپورټس مخه تراغلي دي د هغه اطلاعاتو مطابق اسرائیل یو سل دیرش حمله کړي دي په فلسطین باندې، بیت المقدس باندې، غزا باندې، کوم کې چې سلی ریش تنان په حق رسیدلی دي هغه شهیدان شوي دي او یو سل اتیا فلسطینیان نور چې دي هغه په دغه واقعاتو کې په دغه حملو کې زخمیان دي. ویل کېږي چې سل کاله زړه دغه معامله د اسرائیل او د فلسطین دغه تنازع حل اوس پورې راو نه وته. په دې وخت کې چې کوم صورتحال جوړ دی په هغه باندې بین الاقوامي میډیا دغه ریپورټس کوي، خو د اسلامي ملکونو تنظیم په هغه باندې معنی خیز خاموشي اختیار کړې ده او دغه سوالونه پورته کیږي په سوشل میډیا باندې. دغه خبرې مخه ته راځي چې کوم د څلور دیرشو اسلامي ممالک راغونډ شوي او هغوی یو فورس جوړ کړی، هغوی یو فوج جوړ کړی او د هغې سپهسالار راحیل شریف صاحب هغه فوج چرته دی د هغې د طرف نه اوسه پورې یو مزاحمت قدر بیان هم مخې ته نه دی راغلی او غټ اسلامي ممالک چې په هغې کې سعودي عرب هم شامل دی هغوی ولې خاموشي اختیار کړې ده په دغه فلسطین باندې چې کوم ظلمونه کیږي د هغې متعلق په عالمي برادرۍ کې هغه شانتې اواز ولې نه پورته کیږي او چې کوم بین الاقوامي طور باندې د انساني حقوقو خلاف ورزي کیږي د هغې وایولیشن کیږي د هغې جرم سزا دغه اسرائیل ملک ته ولې نه ورکړی کیږي. په دغه باندې به خبرې کوو. په دې باندې به نقطه نظر هم شامل وو چې دغه معامله دومره زړه ده، دومره پخوانی ده، نو په هغې کې اقوام متحده بین الاقوامي ملکونو یا اسلامي ملکونو دغه خپل اسلامي برادر ملک مرسته اوسه پورې ولې نه ده کړې، اوسه پورې ولې هغه د دوی ملاتړ نه دی کړی او هغه نه دی ولاړ. فهم صاحب لږ اعداد و شمار شریک کوم چې کوم دغه واقعات د تېرو څو ورځو نه روان دي او ډېر زیات هغې کې ورځ په ورځ باندې اضافه کیږي. یو شروع کې چې موږ وی یو سل دیرش حملې اوسه پورې شوي دي، کوم کې چې مختلف خلک په نښه شوي دي، جوماتونه شهیدان کړی شوي دي، خلک شهیدان کړی شوي دي، یو سل اتیا خلک په هغې کې زخمیان دي. فهم صاحب دا هم ویل کېږي چې کوم اولنی جنګ عظیم شوی او بیا تقریبا سل کاله زړه دغه تنازع را روانه ده. خو دا نن چې کوم واقعات د تېرو څو ورځو نه موږ ریپورټ کوو نو هغې کې دوی دا الزام لګوي چې اولنی ګزار یا اولنی حمله فلسطین د طرف نه د هغوی د تنظیم د طرف نه شوې وه او دا د هغې په جواب کې یا دا د هغې په رد عمل کې اسرائیل دا ګام پورته کو دا کوي. موږ کتل چې د اسلامي ملکونو سربراهان به راغونډېږي، په دغه باندې به سوچ فکر کوي او دغه عقل باندې به یو داسې بیان جاری کوي چې هغه پوره نړۍ کې پوره عالمي دنیا ته وښیي چې او د وخت کې اسلامي ملکونه ټول رایوځای دي. خو ډېر د افسوس مقام چې څنګه د OIC ارګنایزیشن اف اسلامیک کنټریز اسلامي ملکونو کوم هغه تنظیم دی د هغوی پخوا یا تیرو 500 کالو کې یا 80 کالو کې د هغوی کوم کردار پاتې شوی دی په دې معامله کې موږ د هغوی کردار هم هغه شانتې وکتو، موږ ته پکې څه نوي څه ښکاره نه شو که سبا بل ورځ پکې څه نوي سره نه. عرفان صاحب OIC چې کوم تاسو ذکر وکړه چې اسلامي ملکونه دي 450 دي یا 50 دا ملکونه یو ځای شوي، دا جوړ شوي هم صرف او صرف دغه فلسطین دپاره و چې کوم فلسطین باندې حملې کېدې. بیا موږ کتل چې 1972 73 بیا 74 کې د هغې اجلاسونه هم وشو او موږ وکتل چې څومره مضبوط دا تنظیم مخې ته راغی. خو دا تنظیم هم هغه وخت کې مضبوط و چې کله جوړېده د هغې نه پس بیا د تنظیم کې هیڅ هم پاتې نه و او موږ وکتل چې دغه تنظیم د وخت کې صرف برای نام هی یو تنظیم پاتې دی. که د کشمیر معامله شي او که فلسطین معامله شي، که صومالیا خبره کوي او که تاسو میانمار خبره کوي، تاسو اورال خبره وکړئ پوره دنیا کې چې کوم ځای کې هم مسلمان سره زیاتې کیږي، که هغه په افغانستان کې کیږي که پاکستان کې کیږي، چې کوم ځای کې هم کیږي هغې کې OIC ځان غلی کړي وي او هیڅ قسمه خبره هغه نه کوي. دې کې چې کوم ډېر غټ سټیک هولډر دی یا تاسو ووایئ چې ډېر غټ فریق دی هغه د وخت کې اسرائیل دی او اسرائیل د وخت کې انتهایی مضبوط پوزیشن باندې ولاړ دی او هغه دومره مضبوط پوزیشن باندې ولاړ دی چې عرب ملکونه اسرائیل تسلیمولو لپاره هم تیار شوي دي او غالبا یو 2 ملکونو د تسلیم کړی هم دی او دا خبره مونږ نه کوو، دا زموږ وفاقي وزیر شیرین مزاري بیبي پخپله کړې ده چې مونږ باندې ډېر زیات پریشر دی یا پریشر او چې مونږ اسرائیل تسلیم کو. پریشر د چاو د سعودي عربو ټولو ته پته ده چې دا هغوی کوم کردار دی.
بیا OIC هډ کوارټر په کوم ځای کې دی هغه دی په سعودي عرب کې سعودي عرب که هغوی دپاره پلانینګ کوي لګیا دی اسرائیل په ټولو باندې تسلیمۍ لګیا دی تاسو دا نه څنګه تمه کولی شئ چې هغه به مسلمان دپاره آواز دی تاسو ذکر وکړو د جنرال راحیل شریف صاحب چې کوم یو فوج جوړ شوی د هغې مشر دی نو هغه فوج د مسلمان ملکونو دپاره نه دی جوړ شوی مسلمان ملکونو خلاف جوړ شوی دی یمن سره چې کومه یو لانجه روانه وه د سعودي عرب هغه د هغې دپاره جوړ شوی او هغه ځای کې هم څه نان مسلم نه دي زیاتره هم مسلمان هی دي خو مونږ وایو چې نه مونږ باغیانو خلاف جنګ کوو لګیا یو زمونږ کار صرف پیسو سره دی پیسې دې راکوي هغې نه پس د مسلماني مونږ سیټ ته کېدو چې کوم تاسو ذکر کوی لګیا دې وخت کې د اسرائیل حوالې سره اسرائیل او فلسطین دا تنازعه تاسو ذکر هم وکړو چې د 100 سال زړه تنازعه ده او چې کوم یو دې وخت کې یو مسله ده هغه زیاتره د 1350 یا 55 کالو نه ډېره ده شوې چې کله دا OIC جوړه ده هغې نه اول دغه عرب ملکونه چې کله ټول راغونډ شو مونږ وکتل چې مصر او د شام پای کې ډېر زیات کردار و چې هغوی کله دغه اسرائیل ختمو او ښه طریقې سره پوره یو سټرټیجي وه هغې کې دا ختمولو کوشش شوی و خو بیا کم یو ملک و چې هغې دغه ملک مرسته وکړه او اسرائیل هغه وخت کې بچ شو او چې د هغه وخت نه بچ دی نو نن تاسو ته لوټې لوټې شام هم ملاویږي او لوټې لوټې مصر هم ملاویږي هغه دواړه بیا دوباره ځای رانلل خو اسرائیل هم مضبوط شو او بل ملک چې کوم هغوی سره مرسته کړې وه عرب ملک هغه هم انتهایي مضبوط شو خو دې کې چې کوم یوه ګیله راځي هغه دا راځي چې زمونږه څومره هم اسلامي ملکونه دي هغه دې وخت کې چېرته ولاړ دي ټول ذکر نه کومه سعودي عرب ظاهري خبر د خپل سټیکس ته ګوري هغوی ته خپل سټیک اسرائیل سره ښکاري نو بس ټیک ته ښکاري دی هغه د خپل کار دی هر یو خپل ډیفینډ ته ګوري خو دې کې بیا ترکي چېرته ولاړ دی دې کې ملیشیا چېرته ولاړه ده پاکستان چېرته ولاړ دی پاکستان صرف یو بیان جاري کول هده پورې دی بیا هغې نه پس موږ ګورو موږ سره نور هم مضبوط ملکونه شته قطر دې وخت کې هغه چېرته ولاړ دی هغې خو هم څه خبره نه ده کړې بیا زه شام خبره کوم شام چېرته ولاړ دی یو مضبوط ملک خبره کوم دغه چې کوم هغه ملکونه دي کوم موږ د دې اوسه پورې دغه کوم واقعیات مخې ته راغلي دي او په دې باندې چې کوم رد عمل مخې ته راغلي دي نو هغې کې امریکي وزیر خارجه انټوني بلینکن هم ویلي دي چې دغه کشیدګي تاسو کمه کوي خو دا کم خبر چې تاسو کوئ هم هغه ده چې صرف بیان هده پورې موږ محدود یو سفارتي تعلقات موږ هغه شانتې د هغې استعمال نه دی کړی او یا موږ سفارتي طور باندې ډېر زیات کمزور یو که موږ نن یو کال مخکې خبره وکړو چې یو کوشش وشو موږ ووایو چې کوم اسلاموفوبیا ده یا په بین الاقوامي دنیا کې زموږ مسلمانانو یو غلط تصویر خلک خوري د هغې په ذریعه باندې موږ دهشتګرد ډیکلیر کوي یا خلک زموږ نه ټول ملکونه ډډه کوي یا موږ ته د شک په نظر باندې ګوري نو ښه خبره دا ده چې موږ ټول راټول شو اسلامي ملکونه او په دې باندې سوچ وکړو چې د مذهب چې موږ د اسلام او مذهب هغه تاسو د دهشتګردۍ سره تړئ نو دا زموږ یو غلط تصویر کوي د دغه څیزو مخنیوي دپاره ښه ګام و چې کوم پرایم منسټر صاحب اخیستی و که هغې کې هغې د ترکي و یا که ملیشیا وه مختلف ملکونه خو یو کال نه زیات وخت خو شو چې هغه معامله هم د یو میټینګ نه بعد ختم شو هغه دواړه یو ځای موږ ته شاته شي بیا هغه یو میټینګ له کوالالامپور کې چې کوم سمیټ هغه نه موږ شاته شو بهرحال خیر چې کوم آیډیا د چا هم مخې ته راله ښه امپلیمنټیشن بیا موږ ولې شاته شو د چا په دباو موږ شاته شو پکارو چې هغه اسرائیل باندې په دباو باندې ذکر وکړو چې موږ باندې د سعودي عرب ډېر زیات پریشر او بیا هغه پریشر موږ ځکه نشو برداشت کولی چې زمونږ دغه خطې زمونږ دغه سیمې ګڼ شمېر په لکونو خلک هغه هلته دي هغه مزدوري کوي هغه زر مبادله رالیږي موږ ته د هغې هم یو یره وه او بل چې زمونږ کوم د هغوی سره لږ ډېر تجارتي څه معاهدې شوي دي معمولي اصلي مقصد همدغه چې حج باندې کوي پابندي لګولې وه په ایران باندې په موږ هم لګولې شوه فهیم صاحب او چې کوم دغه بیانونو هده پورې کومې خبرې مخې ته راځي نو هغه خو موږ ګورو چې خلک مذمت کوي یا خلک اپیل کوي مطالبه کوي اقوام متحده نه چې راشي خو اصل کې صحیح معنو کې اقوام متحده چېرته ده هغه موږ په نظر ونه کتله د هغې شانتي رد عمل مخې ته رانغی عرفان صاحب که دا خو OIC نه خو بیا هم ډېر ښه دی که دننه بیا هم څوک خبره وکړي OIC کې دننه خو ټول دومره دبه وي چې هغه د اسرائیل نوم اخیستو نه هم یریږي اجلاس هم نه راغواړي که روی غواړي نو یو ټکي ته خیال کوي چې دلته خبرونه لیکو چې موږ اسرائیل خفه شي دې حد پورې موږ ملکونه یریږي لګیا دي عرفان صاحب خبره دا ده چې کوم تاسو ذکر کوئ لګیا اسلامي ملکونو حوالې سره یا زمونږ بین الاقوامي دې وخت کې چې کوم ټول دې وخت کې ادارې دي چې هغوی څه کار کوي لګیا دي نو دې وخت کې د هر ملک بیا یو انډیویژوال رول هم راځي یو نیم کال دغه کشمیر کې دننه کرفیو لګېدلې وه چا څه خبره وکړه هغه زمونږ پاکستان یو کوشش و چې باغې باندې چین هم لږ ډېرې خبرې وکړې ایران هم وکړې او ترکیه هم وکړې بیا نه په ملیشیا هم لږې خبرې کړې وې خو هغې نه پس نور ملکونه چېرته ولاړ دي زمونږ سعودي عرب نه هغه انډیا ته ټینګېږي
نه هغه اسرائیل ته ټینګي هغه دواړو سره چې کوم زمونږ د مسلمانانو خلاف ملکونه دي هغه هغوی سره ډېر ښه تعلقات لري یو بنیادي وجه هم دا ده چې هلته خلکو تجارتي معاهدې کړي دي د اربونو ډالرو نو د خلکو زیات انټرست بیا په هغه ځای کې د اسلامي ممالک چې دي نو هغه تقسیم دي فهم صاحب موږ سره تجزیه‌کار دی حسین شهید سهروردي صاحب څوک چې په دغه باندې ډېر زیات جوور نظر لري بین الاقوامي امور باندې او په دغه ممالکو په دغه صورتحال باندې د هغوی نه به د هغوی رای اخلو. السلام علیکم ډاکټر حسین شهید سهروردي صاحب. وعلیکم السلام. ډیره مننه سر. دغه معاملات دغه حالات بستاسو د نظر نه وي دغه خبرونه به تاسو کتلی وي د میډیا رپورټس چې کم راځي کم چې ویډیوز راځي قول خبره خو دغه دا چې څه د کافي وخت خاموشۍ نه بعد دغه شانتي حالات جوړېدل دغه ته په څه نظر ګورئ؟ ګورئ تاسو سوال چې دی لږ اوور سمپلیفاید دی ډېر موده کې دا ډېر موده خبره نه ده. اصل کې هر چې کوم جمعة الوداعي دا د یوم قدس په نوم مناویږي ټول مسلم دنیا کې نو هغه د وجه چې دی دا هغه ورځ جمعې ورځ چې دی دا فلسطیني کسان چې دي هغه ډېر زیات القدس ته تللي وو مانځه دپاره او دنه یو هفته وړاندې چې دی تیاریانې شروع کړې وې هغې په حساب کې اسرائیلي فوجونه چې دی هغې مخکې نه دوی ته ریګولیشنز وښولي وو چې بی دغه لاره نه دغه ګیټونه چې دی دا مسجد اقصی کلاو به باقي به بند دي هغه ریګولیشنز چې دی نه منل هغې وجه دا وه چې لازمي خبر ده یو خو القدس ورځو روژې میاشت دی او بل دا چې دا جمعې ورځ چې دی دا القدس ورځ په حساب مناویږي نو هغې دې ته کلیر کړ دا وینا کړې چې دې ورځ به تاسو دا څیزونه به نه کوئ. بله خبره دا چې کم ځای کې فلسطینیان غونډ شوي وو دا اکثر داسې دی چې دا ځای ډېر ډسپیوټډ دی دې ته یهودان خپل ژبه کې ماونټ ټیمپل وایي او مسلمانان چې دی هغه مسجد اقصی صحن دی هغه چې کوم ورانډه ده هغه دی دا ځای چې دی دا دوانو مذهبونو دپاره چې دی ډېر زیات مقدس ګڼل کېږي او د وجه چې دی هلته شورش پیدا شو هلته چې دی دا کشیدګي یو هفتې نه مخکې جمعې ورځ نه هفته مخکې دا کشیدګي و چې دا مسله داسې شانتې به کېږي او دا اسرائیلي فوجونه چې دی هغه مخې نه تیار و چې به دغه شان دی به زور کوي دا فلسطینیان او موږ چې دی باندې زور به استعمالو نو دا شي دغه شان وشو لکه دا زه دا ویم نو تاسو اگر دا حقیقت وایم نو ما جمعرات ورځو کې چې دی ما ته داسې ښکارېده چې معاملات به خرابېږي دا کشیدګي چې دی دا به زیات شي او بین الاقوامي توجه دې طرف ته به وړاندې شي او مکه شانو شو تاسو وګورئ دا چې دی دا سیکیورټي کونسل میټینګ غوښتل شوی دی او آی سی کې هم هلې ځلې روانې دي او ټول مسلمان ملکونو کې چې دی پریشانی ده یو هنګامه ډاکټر صاحب چې کوم ذکر کوي لګیا د اسلامي ملکونو نو مونږ کته د او آی سی کردار بیان هدا پورې ډیر زیات مهم دی یو بیان جاری کی هغه نه پس خو ظاهري خبره بیا سګیږي نه او نه سکول شي مونږ ته هم پته را چې سعودي عرب دی واقع چرته ولاړ دی او آی سی سعودي عرب نه بغیر بیا څه خاص هغه سه مهم کردار نه لري خدا راته وای چې ټرمپ کم سلور نیم کاله تیر کړل هغه نه پس هم دا ټایم تیر شو او بیا نه پس جو بایدن راغی جو بایدن خو خاص خبره خو کاملا هریس خپل پلنی سپیچ کې د اسرائیل په حق کې خبره کړې وا امریکای چې کوم دا پوزیشن د 13.5 کالو نه دا څومره مهم کردار لري په دغه اسرائیل په پھیلاوېدو کې او فلسطین د پاجه کوم مسلې جوړیږي لګیا دي ډېر ښکلی سوال تاسو تپوس وکړو ګورئ تاسو دوه درې صدارتي چې کم دي وینا کړې زه اول چې کوم پریزیډنټ جو بایډن چې کله وایس پریزیډنټ و د امریکې اوباما زمانه کې زه هغه زمانې نه شروع کوم اوباما چې دی هغه ډېر زیات دي کې انټرسټډ و فلسطیني مسله کې او هغې دا وینا کړې وه چې 1967 چې کوم دی چې کوم جنګ شوی و هغې نه مخکې چې کوم د اسرائیلي چې کوم بارډر دی اسرائیل واپس لاړ شي هغه بارډر او دا مسله چې دی دا ونس اینڈ فار آل چې دی دا ختم کړی شي او هغه داسې کېدی شي چې ټو سټیټ سولوشن یعنی یہ کہ فلسطینی ریاست هم قائم شي او اسرائیل هم قائم شي هغې دا حل ورکړی او هغه زمانه کې جو بایډن چې دی بالکل اوباما سره ولاړو او دا دې طرف ته چې دی ډېر زیات پیشرفت کېده یاهو د وزیر اعظم اسرائیل بالکل دا چې دی دا حل نو خو هغه ته دا خوښ نو هغه نه پس ټرمپ رالاړ کړم خو بیخي دا حل چې نو او هغه مخکې لاړه او هغې بیا خپل یو کوشنر پلان چې دی ورکړه هغې په مطابق دا
چې کم ځای کې دا خپل اسرائیلي اوس موجود دي دغه ځای پورې چې د اسرائیلیانو وایي او مزید چې دی ته د آبادکاریم کېږي دغه علاقه کې غوبت ویسټ بینک طرف ته او غزه سټریپ کې. لیکن اوس چې کوم بایډن راغلی د دغه شانتو نیت لري چې کم کارونه دی وایس پریزیډنټ قرآن کې کړیو مطلب چې ایران سره اټمی معاهده کړی او دا به ریوایو کوي او دا چې د اوباما چې کم سولوشن ورکړی دا ډاکټر صاحب کوي لیکن هغه سولوشن څنګه راغله جو بایدن مسلو کې ډیر زیات دي خاص طور هغه کې د تاسو پته ده کووډ والا مسله ده لیکن دا څه لګي چې سموده کې دا سیټل ډاون شنو دي ضرور خپل خصوصي ایل سی به جوړ کړي فلسطیني شو د پاره. ډاکټر صاحب اوس ټایم کمی تاسو کوي چې امریکا به دغه مسله حل کولو کې سنجیده را دي ځله بالکل سنجیده نه ده سنجیده کېږي نو هلته امریکا کې یهودانو چې کوم بوټونه دي هغه دي زیات لیکن ډاکټر تاسو आवाज کوالټي ډېره خرابه ده بخښنه غواړو تاسو چې کوم یوه کافي حده پورې خو موږ رسېدو خو څه خبرې پاتې هم ډېره شکریا تاسو موږ له ټایم راکړه خبره یې وکړه چې درې مختلف ادوار تیر شو درې صدرونه رالل او د درې واړو بیل سټانډز ته په امریکا کې اوباما صاحب دا وایي چې جی کوم جو عرب جنگ شوی و د عرب کې دننه د اسرائیل سره 1967 کې هغه وخت کې اسرائیل چرته و الته لاړ شي او چې کوم دی کې فلسطین او عدالت راشي نو لکه نیم فلسطین نیم اسرائیل دواړه سټیټس به جوړ شي. ټرمپ صاحب وایي چې نه دی وخت کې کم صورتحال دی بس دلته ایثار شي نور تاسو مخې ته نه ځئ او اوس جو بایډن کمیلا هیرس چې کوم بیان ورکړو پهلنې چې کوم ما ذکر هم وکړو هغه دا وایي چې نه اسرائیل ته پورا حق حاصل دی چې هغه څه کول غواړي او هغه ته فری هینډ ورکړی شوی دی او څنګه چې امریکا د وخت دننه ګیره هم ده هغه ځای کې چې کوم صورتحال دی ښکاري نه چا بس حسین شهید صاحب کوم اخري نچوړ د خبرې وکړل نو هغه بنیادی وجه هم دا ده چې په یو اس کې دننه دغه لابي څومره مضبوطه ده او د چا په ووټ باندې چې بیا د هغه انتخاب کیږي یا که فرض که هغه د څه فیصله کوي چې د هغه کې هغه ته رد عمل ډیر زیات وي نو یقینا هغه به څه فیصله بیان نه کوي چونکې نوې هغه انتخابات شوي دي نو هغه په خپل مقبولیت کې په دغه فیصلو متعلق چې د یو بل ملک حواله سره وي نو هغه به څه فیصله کله هم نه کوي چې دغه په ځوانه هغه ته خپل ملک کې دننه معاملات جوړ شي او هغه ته بیا انتشار جوړ شي یو شان د ماخ تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا هر کله وایو سیاسي هلې ځلې پاکستان کې همیشه رواني وي او یو ورځ هم نه وي چې په هغه ورځ باندې سیاست کې څه نه کېږي او همدغه لوبه د وخت کې هم ګرمه ده کوشش دا او د شهباز شریف صاحب چې هغه دغه ورکوټ اختر لندن کې خپل مشر رور سره مناو کی هغه سره تیر کی خو دغه چې کوم دغه فیصله وا یا دغه کوشش و د جمعې په شپه هغه پورا نشو او هغوی بیا په ایرپورټ باندې ایثار کړی شو اف آی ای ورته وی چې تاسو نوم تر اوسه پورې مونږ سره په ایگزټ کنټرول لیست ای سی ایل باندې پروت دی نو تاسو بار نشئ تللی تاسو لاړ شئ اف آی ای والو سره ډي جی اف آی ای سره ملاو شئ چې هغه تاسو دا نوم لري کی خو بیا د جمعې نه پس لاک ډاون شو چوټیانې شوې نو دغه هغه نوم هلته پاتې شو او ویل کېږي عرفان صاحب چې نون لیگ دا وایي چې دا خو د عدالتي فیصلې توهین شوی دی عدالت اجازت ورکړو چې تاسو لاړ شئ بهر ملک ته خپل رور سره ملاو شئ او بیا خپل علاج وکړئ او واپس راشئ د په ملا کې غالبا څه درد هم دی خو بیا نون لیگ هغه چې کوم اپیلو یا درخواست و چوټیانې دي هغه سې مخکې لا نه خو بهرحال حکومت اوس دا فیصله کړې ده لکه حکومت مطلب نیب چې دا به اوس هغوی چیلنج کوي فواد چودھری صاحب څه خبرې کړي دي ورسره شاهد اکبر صاحب هم موجود دی وورو چې آخر دغه وفاقي وزیر او د احتساب مشیر دواړو څه وینا وکړه تاسو هم وورئ تاسو واورېدل د حکومت صرف یو مطالبه ده چې کم حق غټ غلطه ملاو دی هغه د ورکوټي غلطه هم ملاو شي عرفان صاحب صحیح خبره کوي چې یو غټ غلطه کم حقوق حاصل دي بیا ورکوټي غلطه هم هغه حق ورکړي فیصد تاسو ته یاد شي تاسو ته تقریبا کله یو کال زړه خبره زه کوم چې تاسو ته وایم چې دغه د ملک کې مونږ اوسېږو چې هر میاشت کې بدل ته مونږ نوې ډرامې ګورو نوې ډرامې کیږي او دغه ډرامو باندې بیا مونږ د هغې چې کوم سیریز چلیږي 2 میاشتو پورې نو په هغې باندې به مونږ میډیا هم ګزاره کوو په هغې باندې به عوام هم ګزاره کوي او هغه به سیاسي طور باندې جماعتونه هم په هغې باندې ګزاره کوي
یعنی تاسو به تیر یو نیم کال کې راوګورئ څومره پورې واقعات مخې ته راغلل د سیاسي جماعتونو د خلکو د مشرانو د هغې ګرفتاریانې رهایي لانګ مارچ پی ډي ایم کې بیا اختلاف بیا په حکمران جماعت کې په خپله باندې اختلاف دا ټولې نوې نوې ډرامې را روانې دي چونکې دغه یو میاشت د روژې دا میاشت پکې لکه چونکې ښه آرام سره تېره شوله چاته هم ډېر زیات تکلیف نه و هر څه ټیک ټاک و یکدم یو نوې ډرامه راووتله او هغه دا و چې شهباز شریف صاحب ته اجازت ورکړی شو چې دی په ضمانت باندې رها شو هغه ته دا اجازت ورکړی شو چې دی به بهر ته علاج دپاره تللی شي هغه ایثار کړی شو او هغه وی چې د نوم تاسو په ECL کې واچوئ شیخ رشید صاحب نن او هغه بیان مخې ته راغی چې موږ بیا ویلي دي چې تاسو دا د نوم په موږ په دغه کې اچو چېرې دی لاړ نه شي اوس فهم صاحب دوه مختلف هغه دلته مفادات او هغه ټکراو مخې ته راځي چې یو عدالت یا یو اداره فیصله کوي بل حکومتي اداره هغه فیصلې هغه نه مني د هغې د وجې نه به څه کېږي چې دا کنټروورسي به نوره زیاتیږي او په دغه کې به بیا د ادارو ترمنځ جګړه راځي کوم چې یو ښه ساين نه دی دا به مخکې ویل کېدلو صرف د احتساب ادارې متعلق یعنی د نیب چې یاره تاسو دغه سیاسي انتقام نه جوړوئ تاسو د هغې کې سیاسي مداخلت دی تاسو دغه ادارو د مداخلت ختم کړئ هغه کار اوس موږ ګورو چې هغه عدالتي فیصلو پورې راغی عرفان صاحب چې کوم دا حکومت خبره کوي هغه څه به خبره نه کوي حق دی عدالت فیصله خلاف ای اپیل کولی شي نو اپیل لذي نو دا ټکراو خبره پکې نشته لګا تاسو تم پته را مونږ تم پته را چې کوم عدالت کې فیصله وشي هغه تحریری فیصله راځي بیا دغه منټ جوړیږي اغازي متعلقه ډپارټمنټ ته هغه نه پس بعد لیست نه شهباز شریف صاحب نوم لري کیږي اوس د جمعې پرز هغه د غرمې اله فیصله او شو مګه سره بیا ورسېد ایرپورټ ته بس بار روان هغه دومره زر هم کار نه کیږي عرفان صاحب د پاکستان کې موږ موسیقو هغه درې پیر وزیر اعلی پاتې شوی دی بالکل تاسو ټیک وایي خو دا قانون کوم خبره چې فواد چودري صاحب کوله نو کاش که دغه خبره چې څنګه کوي په هغې باندې هغه شانتي عمل درآمد هم و اوس ټیک د قانون مطابق شهباز شریف صاحب د قومي اسمبلی کا اپوزیشن لیډر دی د حکومت کې هغه دوه ځله که زه نه غلطه یم یا درې ځله ګرفتاره شو بیا د هغه رهایي وشوله اوس ما نن خبر کتلو چې نیب بیا دا ویلي دي چې موږ به دغه فیصلې خلاف ځو حکومت فیصله کړې چې حدیبیه پیپر ملز کم کیس و هغه به کوو عمران خان صاحب نن چې کم ټلیفون کالز اورېدل هغې کې بیا دا ویلي چې زه به چاته انارو نه ورکوم او په شهباز شریف صاحب باندې د 700 ارب روپو منی لانډرینګ کیس دی دا تاسو دې ته خبرو ته فکر کوئ بخیر بل ځای خبره کوو اوس دی کې فهیم صاحب تاسو مې چې د میاشت ډېره ښه تېره شوله او بیا چونکې اختر نه بعد بیا راځي چا سره میډیا هم سره پکاري کارونه سکرین ډکول غواړي اوس که نواز شریف صاحب ته دی هغه ته چا اجازت ورکړی دی په کوم رپورټس بنیاد باندې چا ته هغه اجازت ورکړی دی نو هغه هم د تحریک انصاف یو صوبایي وزیر و چې هغه دا خبره اډمټ کړې وه چې او د دې حالت ښه نه دی او د علاج یا دلته نشي کېدلی نو پکار ده چې دوی ته تاسو اجازت ورکوي که سوال څه نه څه کېږي نو دا ټول الزام به په دې حساب باندې راځي اګایني سپیشلیسټ لاړو هغه چې کوم وخت هغه ته ورکړی شي وران نغې فواد چودري صاحب هغه ویلو چې دا خو ګایني سپیشلیسټ نو د نواز شریف صاحب وران نغې هغه فهیم صاحب درې کاله بعد هم چې وفاقي وزیران خبره کوي د نظام خلاف د جګړې چې دا نظام ټیک نه دی او دا مونږ ټیک کوو دا قانون د مالدار او د غریب د پاره یو شان نه دی دا مونږ ټیک کوو نو 3 کاله حکمرانۍ نه بعد چې هم دغه خلک دا خبرې کوي نو په هغې باندې د خلکو د عوامو نور اعتماد څنګه پاتې کیږي چې اوسه پورې هغه کارونه دوی ثابت نه کړل د خپل عمل سره اوس قانون سازي تاسو ته پته ده چې هغه څنګه کوم مرحلو نه تیریږي او بیا په قومي اسمبلی کې وي بیا په سېنات کې وي څنګه او یا چې کوم دغه ذکر دوی کوي نو صرف کارکردګي او کاروایی کدي هدا پورې محدود وي چې تاسو د یو په ځای باندې 3 وزیران بشمول پرایم منسٹر صاحب صرف پریس کانفرنس کوي او هم دغه خبرې کوي چې او دادی هغه تاسو گرفتاروي ادارو باندې دباو وي هغه بیازي عدالت نه هغوي رهایی هغوی ته ملاويږي او هغه بیا بار ملک ته هم زی نو پکار دا چې حکومت په دغه خپل فیصلو باندې یا په خپل کردار باندې لګ نظر ثاني وکي لګ نور سوچو کی چې کفرض کا دغه نظام کې اوس هم خامه او کمزوري شته نو پکار او چې 3 کالو کې دا ټیک شوی وي چې کوم الریډي یو قانون موجود دی ټایم باخلي د خبره نه چې اوسه به راشي هر څه به ټیک کی نورم یو ګوره هغه چې کوم چې نور لګ وخت ورکړي ډیر وخت لګیر فاصله مطلب منو خبره دا چې کوم ګراوند خبره مونږ کوو دا نظام کم چې تر اوس پورې مونږه د انګريز نظام چلو لګیو خپل نظام نشته مونږ انګريز نظام چلو لګیو تاسو وايي کاغه نظام ریویم شي خان صاحب چې کوم خبره کړې دي
ټول ته چې هغه بالکل خبرې هغه ممکن نه چې پوره شي نو هغوی ته هم چې کله حکومت کې رالو نو هغه پښ دا سیستم خو دومره آسان کار نه دی موږ خو چې بس را بشو او 90 دنو کې دننه به ارس بدل شي نوې پاکستان به جوړي نو دا 90 ورځو کار نه دی دا کیسه اوږده خو بهرحال خان صاحب سویلي دي او تاسو سره نن کومې خبرې کړې دي پای به خبره کوو که وړې شان دمې نه پس پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی فهیم صاحب معافي یاست دي ما کار ته نه پرېږدي انارو بچا ته هم نه ورکوم د کشمیر په معامله باندې به د بھارت سره بالکل خبرې نه کوم څو پورې چې د هغوی حیثیت نه بحال شوی او چې کوم وزیر کار نه کوي نو هغه به کور ته ځي ډېر وزیران دي چې هغه کار کوي خو ډېر وزیران دي چې هغه بالکل کار نه کوي ملک سمګلینګ چې کوم کیږي او بیا خاص کر د ایرانی پټرول سمګلینګ کیږي نو هغه کې 180 ارب روپے سالانه نقصان کیږي پاکستان ته د هغه څه وجوهات دي شهباز شریف صاحب چې وختي ذکر وکړو هغه ته بالکل انارو نه ورکوما هغه باندې 700 ارب روپو منی لانډرینګ کیس دی د چینو مافیا چې کوم واقع کې جهانگیر ترین صاحب بالکل به هغه ته چا سره به هم زیاتې نه کیږي ټولو خلکو اب چې دې کې څوک ملوث دي دا غي با هغه تاریخ را باغ شانتیز کاروایی کوما او وجه مافیا نه بس دا جنگ یا دا لوبا ګټما او چې په ملک د قانون بالادستی نه وي نو هغه کې بیا ټول نظام فهیم صاحب ټول هر څه اړې غړې وي او د مالدار د لپاره یو قانون د غریب د لپاره بل قانون د هغه د وجنه عام خلکو د چې هغه ته ریلیف نه ملاويږي دا ټول خبره نن پرایم منسٹر عمران خان صاحب قوم ته خطاب هم نو پریس کانفرنس هم نو خلکو سره خبره وی عوامي رابطه وا ټلیفون کالز او هغه کې به خلکو دي ته ټلیفون وکړو دا هغه بیا پرایم منسٹر صاحب جواب ورکولو زه هم په دې باندې خبرې کوم چې پرایم منسٹر صاحب نن کم اعلانونه کړی دي پټرول څومره ارزان شو یو لیټر وړه څومره ارزان شو مافیا کې څوک جیل ته لاړل چینی څومره ارزان شو سبزیان څومره ارزان شوي او تاسو پرونه ذکر کړو چې ملک یا د پاکستان د خیبر پختونخوا په تاریخ کې 296 روپیو کیلو ته چکن رسیدلې دي نو د هغه په قیمتونو کې کنو ریسوم دي نو څومره کیمرا غلې دي د ګرانې کنټرول کولو د لپاره چې کم اعلانونه نن کنټرول کولو د لپاره کم اعلان نن عمران خان صاحب کړي هغه زوی مچ په هغه خبرې کوو خو عمران خان صاحب چې کم نن په خپل سویلی هغه لګواو فهم صاحب نواز شریف صاحب هغه په سپریم کورټ باندې حمله کړې و او ډنډو سره کړې و او بیا 2015 کې پته نشته کوم ځای نه دغه مخلوق راغې برنګ برنګي د هغوی سره جنډې وي د هغوی پارټي جنډا وا او هغه بیا په حکومتي ادارو باندې حملاور شو چې کوم په ډي چوک کې چا کوله تاسو بار د هغه ذکر کوئ زبا الفاظ نه استعمالو ما خو الت صادره په هغه باندې زوړندې شوی وي او هغه په احترام کې دغه ادارو چې په هغه باندې په 2015 کې کوم جماعت درنه ور کوله هغه حمله کړې و هغه نواز شریف صاحب چې هغه په سپریم کورټ حمله کړې و هغه جماعت چې هغه په 2015 کې په دغه حکومتي ادارو باندې حمله کړې او هغه جماعت لیډر سو کومه د غنوم نه دی یاد کتا صورت لک زما او کوي یاداشت کمزوري دي چې کله هغه د قادری چې هغه کله د بجلی بیلونو ته اور ورته کی او هغه اعلان وکي د سیول نافرمانی او سیول نافرمانی کم زمونږ چې د قانون کتابونه دي په هغه کې یو سنگین جرم دی او په هغه باندې د آئین آرټیکل 6 لګي او د آئین آرټیکل 6 دا د غداري مقدمه ده کم کس چې دغه بلونه سوځولي کم قوم ته چې ویلو تاسو بلونه مجمع کوي سیول نافرمانی اعلان هغه کړو حتی القادری خلاف کړو هغه ټایم کې هغه دوکه شو القادری صاحب ورو دوه ورونو خپل کې عرفان صاحب خبر داسې چې کوم نن من خان صاحب خبره کوله یو خبر اعلانونه به تاسو وایي چې کوم یو خبر روایت ته چې هغه مخه ته راځي کینی خو خبردار چې کوم دا کال زوی د زیاتره او ټیک وی کنه بالکل جنون کال دي نو دومره جنون کال چې کوم دی هغه بیا هغه سه موثر کردار نه دا کوي څومره چې لک شانته کې سړی په ګراوند روز نو پته لګي تاسو وایي لکه هر یو سړی د خپل اصلاح بالکل تکلیف او هر څه وږي کې بیان کیږي نشي بیان لکه ګوره دا ممکن نه ده خان صاحب کو دا خبره کوي تاسو وایي چې دا کالز کم کینو دا عام پبلک نه کوي دا خلک نه کوي دا پبلک ته پبلک دی کنه دا پبلک ته او دا هغه ایڈریس کې پرایم منسٹر سے ګوره دی وخت کې چې کوم لکه زه په خپل په دې خبره اوس نه پوهیږم چې سېنیټر صاحب ببل سکاری د خیبر پختونخوا نه منتخب سېنیټر صاحب
د 13 کالو کې څومره د خیبر پښتونخوا خدمت وکړ او څومره هغه د سټیج سیکرټری توب وکړ یا هغه د کالو چتولو پر هلته ولاړي او هغه خدمت کړی دی هغه موبایل په لاس کې نیولې دی او خان صاحب له فوټوان جوړی ډېره پاس سنټر شو همدغه خدماتو نتیجه کې هغه ته سینټرشپ ملاو شو عرفان صاحب نو بس دغه معیار نو همدغه حالي چې په دې کار راځي همدغه کار به کوي خبره ده چې عرفان صاحب چې خبره الته کېده چې تاسو رول اف لا خبره وکړئ زه په دې نه پوهېږم چې آخر څه مسله ده عمران خان صاحب چې د کرکټ ورلډ کپ خبره هم کوي نو د نواز شریف صاحب ذکر خامخا کوي ډېر په مین دی که هغه د لنګرخانې ذکر کوي نو خامخا به د نواز شریف صاحب ذکر کوي هغه د خپل د مور په نوم هسپتال ذکر کوي نو خامخا د نواز شریف صاحب ذکر کوي هغه د نمل یونیورسټۍ ذکر کوي نو خامخا نواز شریف صاحب لکه نواز شریف صاحب ذکر نه بغیر د عمران خان صاحب ټولې خبرې چې کوم دي هغه نامکمله دي او همیشه هر حال کې د هغه ذکر خامخا کوي مونږه بطور پبلک زم پبلک کې ما تاسو ذکر وکړو چې پیښور کې 296 روپے کیلو ته چکن رسیدلی او مختلف ضلعو کې چې کوم لرې پرتې سیمې دي هلته کې 300 نه هم کراس شوی نو چکن غوښه زمونږ دې وخت کې د غریب کس د خوراک نه وتې ده هغې نشي خوړی دالونه هم ګران دي چیني نه میلاویږي اوړه نه میلاویږي ستاسو خپل خیبر پښتونخوا کې دغه حکومت مني ادارې مني چې زمونږ پوره میاشت چې کوم دې وخت کې زموږ سسته بازارونه ناکامه شوي دي خلکو ته مونږ ریلیف ور نه کړ دا ډپټي کمشنران په خپله مني ټي ایم اوز یې مني لوکل ګورنمنټ یې مني او بیا نه پس موږ چې نه موږ ډېر ښه کار کړی دی ستاسو په ګراونډ باندې دې وخت کې څه موجودګي ده بالکل زیرو ده موږ وکتل او بیا ایس او پیز دپاره موږ ډرون کیمرې راونیوې چې کوم ځای کې ډرون کیمره به ګرځي ایس او پیز خلاف ورزي کېږي خو بهرحال خبردار عرفان صاحب چې کوم اوس وختي تاسو هم ذکر وکړه بیا ورسره فواد چودھری صاحب هم ذکر وکړه چې ملک کې به غټ غل او ورکوټي غل دپاره یو قانون وي څنګه چې دوی ذکر کوي چې نواز شریف صاحب غل دی ولې چې هغه سزا یافته دی نو بیا جهانګیر ترین صاحب هم سزا یافته دی هغه هم غل دی دا دواړه بیا غله دي نو دواړو دپاره به هم د یو لیول قانون وي دواړه به وزیر صاحب سره ملاقات هم کولی شي څنګه چې جهانګیر ترین صاحب کړی بهرحال څه خبرې کړي دي عمران خان صاحب د غلا حوالې سره تاسو هم وره چې هغوی په تقریر کې خبره بله وه خو دا خبره پکې خامخا وکړه زه لکه تصحیح کول غواړم عمران خان صاحب بار بار کوشش کوو چې دا فګر لږ غټ کړي نو هغه 700 کروڑ ویل غوښتل بار بار به 700 ارب روپے ویلې دا 7 ارب دي 700 کروڑ دي 700 ارب نه دي بهرحال عرفان صاحب غټ غل ورکوټې غل خو یو ټویټ ډېر ښکلی راغلی زه به د هغې حواله خامخا ورکول غواړم وایي دې وخت کې چې ملک ریاض صاحب دی هغه څنګه چې پوره دنیا دپاره اسرائیل دی چې د هغه ذکر څوک نشي کولی ټول تېرېږي نو هغه هم د ملک یو دومره اهمیت لري چې ټول ته تنګ دي خو څوک ذکر نشي کولی چې هغه څومره غلا وکړه او هغه څه کړي دي په سند کې څه کوي لګیا دی نه ورته پیپلز پارټي څه ویلی شي او زمونږ خان صاحب خو الله په خپله یو کلیر ان آر او ورکړې ده په هغې باندې هم ډېر غټ خبر ریلیز شوی دی نو په هغې باندې بیا مونږ خبره نشو کولی یو وړه شم دم اخلو تاسو په پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو او نن سوشل میډیا باندې اچانک یو ویډیو مخې ته راله چې کله د پاک افغان دوستی هسپتال کم چې د وخت کې په تورخم کې جوړ شوی دی او زیاتره په هغې کې د افغانستان نه راغلي مریضانو ته د علاج سهولت ورکړی کیږي هغې کې یوه لیډي ډاکټر داسې ښودلی شوې وه یا داسې ښکارېده په ویډیو کې چې هغه د مریضانو لواحقین چې دي د هغوی نه پیسې اخلي لګیا ده چې کومه ویډیو ده هغې کې هغه آډیو کې چې کومې خبرې کېږي هغه هم دا خبرې کېږي چې کله هغه کس هغه میډم ته ووایي چې څومره درکوم نو ته چې خپل ظرف وګوره چې څومره راکولی شي هغه ته یو نوټ وورځئ دا لږي دي بل نوټ ور وغورځئ وایي دا هم لږي دي بیا دریم نوټ او هغه پیسې راغونډې کړي بیا ورکړي بیا باقي پیسې هغه غونډې پیسې وله یو ځای ورکړي تاسو هم که دغه ویډیو کې دننه چې کوم دا کسان ناست دي یو کس ناست دی بل ولاړ دی ویل کېږي چې دغه پیسې اغستو وجه دا ده چې دغه افغان چې کوم مریضان دي که دغه ډاکټر له پیسې ورکړي نو هغه بیا د پیښور یا د پاکستان نور هسپتالونو ته ریفر کړي هغوی هلته علاج وکړي او که دغه رشوت هغوی ور نه کړي نو بیا به دغې ډاکټرې بي چې کوم ده هغوی به هغه افغانان واپس ولېږل خپل ملک ته او د هغوی به مخکې علاج ونه شو هغوی به مجبوره و چې هغوی دغه پیسې ورکړې وې دا الزام په هغوی باندې دې وخت کې لګي لګیا دی بیا هغې نه پس د هیلث ډپارټمنټ خیبر پښتونخوا موقف مخې ته راغی چې دغه ډاکټره چې کوم ده هغه اصل کې د وفاق ملازمه ده د خیبر پښتونخوا ملازمه نه ده نو مونږ د حوالې سره څه نشو کولی خو مونږ دغه ویډیو چې کوم ده هغه نیشنل هیلث سروسز ته ولېږله هغوی به اوس دې باندې خپل کار کوي او رپورټ
داري خبره د هیلث سیکریټري هغه هم غوښتره د ډي جی نه او ډي ایچ او خپل ریپورت جمع کړی دی دغه بي بي حواله سره اوس مخکې سره روان دي څه شوي دي د اپډیټ باخلو د عرفان صاحب دا هو ټول ورځ چې کوم منډې تړې وې د میډم حواله سره چې کوم د هغوی حواله سره الزامات راتلل او بیا هغې نه چې کوم د ډي جي هم بیان مخې ته راغی د ډي جي هیلث ډاکټر نیاز صاحب چې مونږ دې کې څه نشو کولی مونږ داري خبر د مخکې رپورټ ولېږلو د وفاق ملازمه ده هغه به سره کار کوي نو اوسه پورې څه اپډیټس دي آیا د میډم نه څه ایکسپلینیشن کال شوی دی هغوی څه وینا کړې ده څه بیان تردید یا نه ایکسپټ کوي دا هر څه دغه فهم چې دا ویډیو کله سرکولیټ شول د کې هغه خپل یو آډیو پیغام یا تردیدي بیان جاری کړی دی میډیا سره هم هغه شیر شوی دی او هغه کې دا خبره کوي چې که فرض کړه پیسې اخلم نو دا به زه د ټولو خلکو یعنی په مخ کې اخلم یعنی مطلب د هغه دا اشاره دا و چې دومره نه پوهه ما چې کولا او د خلکو نه یعنی پیسې اخلم درې څلور کسان موجود وي او هغه خپل جیب کې اچوم ایو بل طرف چې هغه کم اشاره کوي او هلته کم سکیورټیز خلک دي د هغې متعلق هغې ته اشاره کړې ده چې تمام مسله یا د هغې معامله د هغوی سره ورانه وه هغه په خپل ځای باندې فهم صاحب دا ویډیو چې ونه دا پرون د شپې نه فیسبوک هغه باندې دا شیر شوله او بیا په مختلف واټس اپ ګروپونو کې دا شیر شوله هغه خپل استعفا هم ورکړی دا کوم چې ډاکټر صاحب دا هغه منسټر اف هیلث هغه خپل ریزاین هم لګل دی چې زه نور په دغه عہده باندې په دی باندې کار نه کوم یقینا دغه معاملې چې کله راغلی دا بیا اوس پراپرلی دی با دا به انویسټیګیټ کیږي او دا به مخې ته وړل کیږي فهم صاحب اسی ورال موږ که دغه سوسایټي کې ګورو نو که موږ دته سوچ کوو چې دغه بارډر باندې تاسو الته چېرته واسطه راغلي او تاسو لاړ شئ الته وګورئ دغه خلک کم طریقې سره کم حالات سره د دې مخې نه تیریږي اخوا اوړي دغه خلک د هغه اړخ نه دی خوا چې کم راوړي نو د کم مشکلاتو سره هغې مخ وي او هغه دی خوا راوړي سوال دا دی چې موږ کله خبره کوو د تجارت موږ خبره کوو د دوو ملکونو د دوستۍ موږ کله خبره کوو چې عوامو په عوامو باندې همیشه اعتماد بحال پاتې شوی دی خو د حکومتونو همیشه یو بل سره یو جګړه را روانه ده د اوس نه دا ډېر وخت نه را روانه ده نو په کار دا چې دا شیزونه هم ختم شي او دا موږ نور هم مخکې بوځو اوس یعنی څومره خلک د ورځې موومنټ کیږي د خلکو راتلل کیږي هغې لپاره به یو ډاکټر یا دوه ډاکټر دغلته موجود وي کم خلک یا په دې صورتحال کې چې دا کوم موږ ګورو بارډر سیل شي د کورونا صورتحال دی نن ما خبر کتلو چې پی آی خپل رولز یا هغې خپل دغه نور هم سخت کړل چې د بهر ملکونو نه خاص کر خلیج ملکونو نه خلک راځي هلته هغه کورونا ټیسټ وکړي هغه نیګیټیو وي چې راشي هغه پازیټیو وي هغه خلک چې دي نو هغوی جعلي رپورټونه یا څه طریقې سره هغوی جوړ کړي او هغه دوی ته په ایرپورټ باندې خي او په دې طریقه سره هغه راځي اوس موږ چې خلکو له سہولیات ورکو نو موږ هغه سيزونه نور هم سختو دغه یو معامله دغه یو ویډیو خلن چې راغلی دا دا چې اوس د پراپرلی انویسټیګیټ کیږي په دې کې څومره صداقت دی ډاکټر صاحب خو به یقینا صاحب ولې استعفا ورکول لکه دا زوم په حیرانه مچ دا کومره کلیر و نو بیا غي استعفا ورکول سب ځای جوړې ده هایبا کمپیټ کړو چې اوس د خو کلیر ما سغلا نشته دي او زه دغه ځای کې ولاړم او دا خلک ما بلیک میل کوي نه بلیک میل کوم چې څوک هم پایږي دا فهم صاحب او دوه خبرې دي تاسو خبره هم دغه ټیک دا اکثر هم دغه شانتي شوی دي چې اکثر دا راشي او خلک وایي چې په ما باندې یو الزام ولګیدو زه په یو عہده باندې ما زه به هغه پورې د خپل عہده باندې کار نه کوم سو پورې چې دغه الزام دا خبر تاسو پورا ته تحقیق ونه کوي د دې پورا رپورټ مخه ته ران نه وړي یو خدا خبره پاکستان کې چرته دویم خبره دا دی فهم صاحب دا اکثر شوی دی پاکستان کې چرته شوی د خان صاحب د کیسه کوله د ویسٹ خبره به کوله دلته اکثر خلک سیټ نور امرونی سي موږ اکثر خلک کتري دی او چې څوک په خپل د هودین لری کلی شي بیا تحقیقات هغه بیا که غلط ثابت هم شي هغه بیا نه راځي دا مختلف هغه دی یقینا هغه خپل یو سوچ او کم سوچ سره چې هم هغه د ریزاین ورکړل هغه خپل ځای خو واقعا دغه راغلی و تردید د هغې ریبټل یا د هغې وضاحتي بیان ما تاسو ته وي چې هغه دغه راغلی اوس چې تحقیق کیږي صحیح معنو کې دغه واقعا اصل کې وسه شوي څوک ټیک و دا ویډیو کوم راغلی دا خبره ټیک وه
ډاکټر صاحب چې کوم خبره کوي هغه خبره ټیک ده کله تحقیق کیږي نو په کار چې را تحقیقاتي ریپورت هم موږ سره شیر شي خو همیشه د څه شوی دي چې دا مسلې راشي شکایات او دنه بغیر هم شکایات دا مسلې فهم څه واو چې دا مسلې راشي خو موږ سره تحقیقاتي ریپورت شیر نشي چې بیا سزا چاته سم ملاو شو په کار و چې یو مثال جوړ کړی شي هغه خلک او بل خلک بیا دا غي نه عبرت عرفان صاحب اوس پورې موږ تر د اجمل وزیر صاحب ریپورت هم نه دی شیر شوی خبره شي ویل شي بل خبره ریپورت ته شیر کوم راګي دا غره میټینګ منټس دا خبره ده څنګه چې هغه د پی ټی ایچ ریپورت مخه تراوړو تاسو ته ویل چې ثابت شي خبره ډېری کیږي لکه تاسو وایئ چې د حکومت په خبره باندې عمل نه کوم حکومت خدا هم وایي چې موږ سستا بازار ډېر کولو لوکډو خلکو ډېر خوشاله دي او خلک ډېر پرم نه دي خان صاحب خدا خبر هم کوي عرفان صاحب خبر خبره سیریس شو غسته حکومت خپل خبر کوي خو بهرحال چې کوم دا مسله مخه تراغله دا یو واقعیا مخه تراغله دا واحده واقعیا نه ده په دغه تورخم بارډر باندې دا افغان زمونږ چې کوم رونه خويندې ډېر زیات تنګول کیږي ک التا زمونږ پولیس والا ولاړی کاغذ کې زمونږ کسٹم والا ولاړی دغه عمله ډاکټران ولاړی دا ټول دا غوینا لکه څنګه کیش پیمنٹ اغستې کیږي بالکل دغه ځای کې کار کیږي او د دې یو ځل نه دو ځل نه کم از کم 15 شپږ ځله دغه چیمبر اف خیبر پختونخوا هم شکایت کړی دی چې دلته خلک پیسې اخلي 50 روپۍ هم څوک نه پریدي سدې باره کې تاسو خپل مخنیوي وکړئ خو هیڅ مخنیوي نه کیږي نن هم واقع شوه ختمه وشي خلکو نه بهیره شي پروګرام وخت ختم دی اجازه راکړئ د الله پامان